سلام علیکم ملګرو. دغه په وزیرستان کې چې کومه پیښه رامنځته شوې ده په دې اړه دغه یو شعر دی، غزل دی، یعنی عنوان یې دی، نظم دی چې په پښتنو غږ کوو چې یعنی زموږ سره د غمغږي شي. وایي په غم یې وژړئ ټول لربر افغانان پښتانه، په غم یې وژړئ ټول لربر افغانان پښتانه، تپوس ته ورشئ د پېښور سوات مردان پښتانه، تپوس ته ورشئ د پېښور سوات مردان پښتانه، میدان ته ووځئ ټول واړه زاړه ځوانان پښتانه، په وینو سره دي د زخمي وزیرستان پښتانه، د خزان باد ترېنه تنکي تنکي ګلونه مات کړل، پنجاب د پیغلو پښتنو پښې او لاسونه مات کړل، اختر نږدې دی خلک نکریزې و جامې اخلي، اختر نږدې دی خلک نکریزې و جامې اخلي، پښتون لګیا دی د مړو ورونو جنازې اخلي، څوک وایي منډې خپل زخمي زوی ته پټې اخلي، څوک وایي منډې خپل زخمي زوی ته پټې اخلي، څوک مزارونه جوړوي ګنټۍ بیلچې اخلي، لت پت پراته دي مات سرونه ماشومان پښتانه، په وینو سره دي د زخمي وزیرستان پښتانه، په غم یې وژړئ ټول لربر افغانان پښتانه، په وینو سره دي د زخمي وزیرستان پښتانه، خویندې سرتور منډې وایي چې لالا جان مې مړ شو، خویندې سرتور منډې وایي چې لالا جان مې مړ شو، مور یې نارې وایي چې هلی خلکه ګران مې مړ شو، ماشومان تښتي چې ډازا د بابا جان مې مړ شو، لمسي یې ویر کړي چې سپین ږیری دادا جان مې مړ شو، لت پت پراته د ګران حاجي میرزعلي خان بچي دي، پرې را چاپېر د رنجیت سینګ او چنګیز خان بچي دي، پښتونه پاسه په خپل کلي او په کور ننګ وکړه، زما پښتونه وروره پاسه په خپل ورور ننګ وکړه، پردي پې ګډ دي په خپل کلي او په کور ننګ وکړه، پردي پې ګډ دي په خپل کلي او په کور ننګ وکړه، چې بل یې وژني ته یې ګورې په تربور ننګ وکړه، رضا زما په دې خوږمنه خور او مور ننګ وکړه، په اور سوځېږي لږ خو ورشئ په پورسان پښتانه، په وینو سره دي د زخمي وزیرستان پښتانه، په غم یې وژړئ ټول لربر افغانان پښتانه، په وینو سره دي د زخمي وزیرستان پښتانه، په وینو سره دي د زخمي وزیرستان پښتانه، پښتونه مه کوه زما په بېوسۍ مه خنده، پښتونه مه کوه زما په بېوسۍ مه خنده، زما د کلي او د کور په بربادۍ مه خنده، زما د پیغلې پښتنې په بېعزتۍ مه خنده، بس کوه نور زما ماشومانو په سلګۍ مه خنده، نن خو په ما ده خو سبا ده ورځ په تا را درومي، دغه لنګمار به دې په زور په دروازه را درومي، نن خو په ما ده خو سبا ده ورځ په تا را درومي، دغه پنجاب به دې په زور په دروازه را درومي، پام ګیلمنه صدخیله بېننګي ونه کړې، پام ګیلمنه صدخیله بېننګي ونه کړې، د پښتنو په نامه ننګ دی بېغوري ونه کړې، چې د پښتون پر ضد د غیرو ملګري ونه کړې، تندی پرې مات کړه خو پنجاب ته سره ټیټي ونه کړې، سره راټول کړل را بیدار کړل منظور جان پښتانه، په وینو سره دي د زخمي وزیرستان پښتانه، په وینو سره دي د زخمي وزیرستان پښتانه. سلام.